بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیرو قدرمنو لیدونکو ته راغی وروسته چې د اوکراین د روس پره او بیلتون غوښتونکو د لیک پروسه پیل شوې ده. داسې ښکاري چې روسیا پر اوکراین باندې د یرغل پوره پوره چمتووالی لري. تازه د ناتو سرمنشي هم ویلي دي چې روسیا ټولې آمادګۍ بشپړې کړې دي د دې لپاره چې پر اوکراین برید وکړي او اوکراین اشغال کړي. د اوکراین چارواکو تازه غوښتنه کړې ده چې که څوک د اوکراین سره د مرستې یا د خواخوږۍ اراده لري نو موږ سره د پوځي مرسته وکړي. اصلي پوښتنه دا ده چې څومره امکانات شته چې په رښتیا سره د روسیې لخوا پر اوکراین پوځي یرغل وشي او د دې یرغل پایله به څه وي. پوځي پایله دغه راز د داسې یوې پېښې سیاسي تاثیرات به په سیمه، نړۍ او په خاصه توګه په افغانستان باندې څه وي. پر دې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د نړیوالو اړیکو کارپوه او د پوهنتون استاد ډاکټر اجمل زرمتی. دغه راز د سکایپ له لارې راسره په کرښه کې دی په لندن کې پخوانی افغان ډیپلومات او حقوقي سلاحکار عزیز الدین معارج. څو شېبې وروسته به بل مېلمه هم ولرو. دواړو قدرمنو مېلمنو ته هرکلی وایم. معارج صاحب، ستاسو په نظر څومره امکان شته چې په رښتیا سره پوځي یرغل پیل شي او اوکراین اشغال شي د روسیې لخوا؟ مننه. زه تاسو ته تاسو سره یم کارونه تر خبرې نه ماته د احتمال خبره خو بل پاسته به ستاسو ته څه ده د اوکراین د مشکل د مسلې په توګه کله چې دا د انقلاب د صنعتي د فرانسې وروسته البته په ولا سره نه هکوم کال نه هغه وخت د امریکا کومه زیات ګواک قدرت نه درلوده او نه داسې په ښو ولاړ هېواد و تقریبا هغه وخت څوک نه مستعمره و د یوولسو هېوادو. نو بیا دلته اسپانیا او پرتغال او انګلستان او بعضې هېوادونه ډېر ستر هېوادونه وو او په سیمه کې بیا د عرب په سیمه کې بیا ترکیې او عثمانیانو ته ډېر ګواک احتیاط درلوده د ازل په دې نورو بخش د اسیا او دې چمتې خواته بیا نو روسیه یې د روسیا وچې روسیا یې په زاریا سوله د روسیه او دا مسایل دوی معمولا د خپل منځو کې وروسته انقلابونه د دوه درې کپیرو د لوی چارتر دې وختونه وروسته دغه نړۍ تقریبا زیاته په خپلو ساحو کې داسې خیالي تاور یا مثلا په ذهني تاور باندې یا تقریبا فزیکي باندې دوی تقسیم کړله. یعنې خپل سیمې معلومې کړې ویلې دا سیمه حدودا په دماغ افسان باندې دا به د دې دا به د دې چې تقریبا د افغانستان په حالت کې داسې یو آیل نقطه یې جوړه کړله څلور خطه مشهور دا خلک بعضې وایي چې تقریبا افغانستان وایي څو سوه کاله مخکې چې د دوی په نظر خطونه وه چې یو خط یې مارګلې په خره ووه یا وایي دغه اوسنی دوران خط و بل یې په دغه کاپیسې و چاریکار دې سیمو کې وه بل یې د امو په سیمه باندې په دې جوې وه چې دوه آیل نقطې حریم روسیې ځان ته کړی و خیال یا دی نور دې خوا ته مثلا انګریزان ځان جوړ کړی وه. نو بنا هم دغه سیمې چې کله کله کسي چې بیا په دنیا کې بلاکونه منځ ته راغلل سینتو سینتو یا په نولس سوه نولس سوه کم کال ناتو منځ ته راغی یو بلاک یو خواته لاړل. دې خواته بیا د روسیې بلاک پروسه په نولس سوه پنځه پنځوسم د وارسا په نوم باندې نو دغه حریمونه تقریبا دوی ځان سره وساتل. بیا په تلل دې جګړو کې د پالیسیو د خپلو ګټو دپاره تبادله کوله تقسیمولې مثلا ایران مات راکړه ایران ته واخته وو پلانه مات راکړه پلانه ته واخته تقسیم. نو بنا دغه د حریف په حساب دا ووسم چې یو هېواد بل هېواد هغه پخواني خیالي یا دوی په فکر باندې ذهني طور یا دوی پکې سرمایه ګذاري هم کړې وه تقریبا ډېر زیات خپل کړي وه یو څه وختي په بل کې مداخله کړي دلته بیا د جنجال جوړېږي یو غږ پورته کېږي کلې په عمومیاتو چې دوی یو پوزه باندې غرض نه کوي. نو که لږه هېوادونه داسې دا ډېر نږدې د روسیې یا د شوروي چې نولس سوه دوه ویشتم کال کې کال دوی جوړه کړې وه یغه جز وه د خپله شوروي اتحاد یا د جماهیر شوروي ده جمهوریتونه چې پنځه لس یو جزې وو چې اوکراین د هغه غړی وو. بیا دې منځ کې دوی داسې فکر نه کوه چې دا به یو وخت کې په نولس سوه نه یو نه یوم کال کې باچوف وخت کې به شوروي له منځه ځي. دوی په منځ کې سرمایه ګذاریان هم کړی دي خاورې یو بل ته سره ورکړې وو د اذربایجان ارمنستان ته مثلا د اوکراین د کریمیا یې ورکړې اوکراین ته او بیا فابریکې سره ټیټ کړې وې یو نیمه پرزی و چې نیمه پرزی په بل کې جوړ دي مشترکات سره وتلی و جوړ کړی و کله چې بیا دغه جمهوریتونه جدا شو د خپل استقلال وخت دا باندې مې د روسیې اقتصاد ډېر ضعیف شو ځکه یو بل سره ارتباطات یې ډېر نږدې وو په یو بل تکیه وو. نو بنا هم بیا کرا کرا دا قوتي دا پر نه جوړ کړو اوس هم د جنګ خبرې ده.
په دنیا کې نن سبا په دې باندې پیږي موږ افغانانو باید په دې پوه شو چې یو نهکار که موږ ویشو ښه مصارف به وکړو په میلیاردو مصرف وکړو او طرفات کم ورکړو یو سیمه به ونیسي او خپل هدف ته ورسېږو اما په سیاست کې د مېز په سر باندې که سم تدبیر وي یو سمه پالیسي فکري کادرون استفاده وشي او قوي ستراتیژي بدون نهکار نه بدون طرفات بدون جبې نه تر هدف لاسته راځي دنیا نن دا کار کوي نومیلان رو افریقا غر دوی غواړي په لوی لاس یې لکه څنګه چې یو وخت افغانستان ته روسان راکش کړل په لوی لاس باندې تعمیر ورته جوړ کړ په سپینه ماڼۍ کې داود خان وخت کې مجاهد په نومو داخل کفر ورته جوړې کړلې او روسیه یې په زور تحدید کړه چې ولا موږ حمله کړو دا کړو دا کړو دا منډه کړله دلته تقریبا چې جګړه وکړله دې بنیاد ناکامه شوه تقریبا امریکا هم راغله افغانستان ته ډېرې احتیاطې کول چې ما سره دا تجربه په بنیاد چې مصارف یې ونه سي طرفات یې ونه سي ډېر زیات جنګ یې غوښتل چې په خپل افغانانو کې خو بیا هم ضرر یې دې طرفات یې که کم کړی دوه زره یا درې زره کسان په ټوله کې د ناتو د امریکا خراب دی مګر هم مصارف یې ډېر زیات وشول نن اوس دغه انتقام غواړي هغه د ویتنام مسلې نه انتقامونه شروع دي اوس غواړي چې په زور لوی لاس باندې روسیه راولي اوکراین ته جنګ ته اما روسیه په دې پوهېږي چې زه لاړم جګړې ته خپل منځ کې موږ جګړه کوو تاوان هم زموږ ده طرفات هم زموږ ده غرب دېنه فایده اخلي نو بنا ډېر احتیاط په دې باندې کوي ګمان نه کوم ته جګړه پیل شي سیاسي جګړه بلې هغه ده ګوره قزاقستان مسله په لوی لاس دروغ عراق هم په جنګجوان افغانستان راځي دلته طرف ټول قوتونه راوړي مارسېستان نوډار دی د هغه وروسته د افغانستان د طالستان منځ کې رحمانوف ویلې وایي زه کمربند کړم یعنې مقصد دغه د اسیا مرکزي سیمې په دې چانګولې خپلې کړلې عسکر راوستل د امنیت دپاره د ترهګر دپاره د لا اوس به نه روسیه او دې چېرته ځي دغه چا طرف د اوکراین محاصره کړی کریمیا کې هم وسله هم پهجه کړې ده په روسیه کې هم دغه سیمه خپل نفوذ زیاتوي امریکا سره ډېر حق راخلي دوی په عمومیت کښې سره جوړ دي کله چې په 2001 کال کښې په ورسر حمله م کوله مهرباني معلم صاحب مننه ګټ نه یې د روغدو داتې معلوم کړل چین سره یې معلوم کړل خاتمې سره یې ترکمنستان کښې وکتل هند سره ټولو سره دوی په عمومیاتو کښې سره جوړ دي خپلې یو بل ته ګټې ورکوي که چېرې د امریکا د روسیه ورسره د پاکستان باندې په عربي هېوادو باندې غرض ونه کړي یا په سوریه کښې دوی وړاندې لاړ نه شي امریکا اوکراین کښې ورته مشکل نه جوړوي مهرباني معالج صاحب زلمتی صاحب خبره په همدغو دوو انګېرنو باندې ولاړه ده اوس هم یوه انګېرنه دا ده چې روسیه هېڅکله هم داسې تېروتنه نه کوي ځکه چې کیدای شي اوکراین کښې دننه د چریکي جنګونو تابعا ولري ناتو او هلته یې مصروفه وساتي خو بله انګېرنه دا ده چې که اوکراین داسې پاتې شي چې د غرب ملاتړ ولري دا په خپله روسیې ته ګواښ دی او بله خبره چې دننه امریکي کښې ډېره زمزمه کېږي هغه دا ده چې په افغانستان کښې تر دې ماتې وروسته روسیه زړهوره شوې ده او په دې باندې پوهېږي چې ناتو نه راغونډېږي یو موټی کېږي نه یو لاس کېږي نه دا ښه زمینه ده چې اوکراین ونیول شي کومه انګېرنه ستاسو په نظر نږدې ده هغه واقعیتونو ته ښه بسم الله الرحمن الرحیم عاطف صاحب تاسو ته همدارس په مېز کښې راسره قدرمن مېلمه او ستاسو معالج صاحب ته او ستاسو قدرمنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم عاطف صاحب یعنې وضعیت واقعا ډېر اساس ده او دلته بېلابېل تیوریګانې داسې مثلا داسې وضعیت ښه تحلیلوی سي ښه مثال یې مثلا هغه کانسپیرسي تیوري داسې په دې مسله باندې بحث کوي ځینې ردیي ځینې وایي سي دا ډېره مهمه مثلا د 9/11 یعنې هغه سپتمبر مسلې ته هم دغه تیوري ورمخته کېږي دغه مسلې ته هم او بل مسله دا ده چې عاطف صاحب د اوکراین مسلې ته چې کله موږ راځو اوکراین والمخه یعنې داسې نه ده چې اوس به دوی هغه نظامي یرغل ورباندې کوي والمخه په 2014 کال کې هغه کریمیا چې ونیوله ورڅخه یعنې د روسانو اشغال هغلته شتون لري روسان هغلته د روسان هغه ملاتړ کوونکي کومه ډله سي داسې اوس هم د اوکراین په مقابل کښې جنګېږي هغه هلته شتون لري هغه هلته شته دی او یعنې ورلمخه دا یرغل پیل شوی دی داسې نه دی چې وس به پیل کېږي خو تفاوت به یې دای سي اوس به له ټول قوت څخه مثلا روسیه کار اخلي تر څو په ټول اوکراین باندې خپل تسلط ولري او خپل د خوښې اصلي خبره دا ده چې خپل د خوښې هغه رئیس جمهور هلته وټکي تر څو د په راتلونکي کښې د اوکراین لخوا د روسیې ته کوم ګواښ متوجه نه وي او دا اوکراین مسله ځینې داسې انګېرنې هم کېدای شي چې
یی پزینو هغه کې چې روسیا غواړي پوتین خپل غواړي چې روس تل دې چې مثلا اوکراین ونیسي زین نور مثلا جورجیا باندې یا زین نور هغه مهم هیوادونه چې د روسیې سره په تیرو وختونو کې ډېرې نږدې اړیکې لرلې او اوس هغه د ناټو هیوادونو مثلا غړیتوب حاصل کړی یا مثلا غواړي چې مثلا ناټو کې عضویت ترلاسه کړي هغه به هم ونیسي تر څو هغه خپل اقتدار چې په تیرو کې روسیې درلودل هغه بېرته احیا کړي او په ټولو کې مثلا موږ ویلی شو چې هغه نړیوال سیاست یا هغه تعاملات څه دي یا معادلات څه دي اوس د امریکا هغومره چې تمه توقع مثلا په 2015 یا 2018 کال کې کېده اوس هغه کاملا برعکس شوي دي. تاسو وګورئ د پوتین ملاتړ له بشار الاسد څخه کاملا دا د نړیوال هغه معادله سوه یا هغه سوه برعکس کړه، یعنې تر اوسه پورې هغه اسد په خپل واک کې پاتې شوی دی. د روسیې ملاتړ د ایران څخه دا یو بل سرګند حقیقت ده یا فکت ده. بل وګورئ چې د روسیې تعامل حتی له چینایانو سره څومره زیات دی، همدارز خپله له اسرائیل سره چې یو ښه قوي استراتیجیک ملګرتیا له امریکایانو سره لري، ولې اوس هم له اسرائیلو سره ډېرې پیاوړې اړیکې لري. یوې خبرې ته مارد څه اشاره درلوده چې که برید هم وشي په داسې حالاتو کې به وشي چې د امریکې او روسیې ترمنځ یو پټه موافقه شوې وي، ځکه چې دوی کله په دې لویو لویو اقداماتو لاس پورې کوي د یو بل هغه په اصطلاح رضایت ترلاسه کوي. داسې نه کوي چې یو ځانونه سره مخامخ کړي د مقابلي زمینه برابره که مخامخ دوی خپل منځ کې سره ټکرې ترمنځ یا کار په ښکر سي دا خو بیا نه یعنې ممکن هم د دواړه ډېر قوي هغه اتومي جګړه رامنځته کېږي. او داسې انګېرنه هم ده، داسې یو تحلیل هم ده چې خدای نه کړه دا درېیمه نړیواله جګړه به راپیل سي. تاسو دوهمه نړیواله جګړې یعنې دا یو حقیقت ده چې کله چې هیتلر په پولنډ باندې حمله وکړه نو دلته اوس هغه ګریټ برټن او فرانسې او همداراز ځینو نورو هیوادونو په شمول د امریکا عکس العمل وښودل او په نتیجه کې دوهمه نړیواله جګړه رامنځته شوه. نو اوس هم که دوی مستقیما یو بل ته ښکر په ښکر کېږي یا له یو بل سره مثلا جګړې ته ځي، سوال یې داسې مثلا امریکا ورباندې اقتصادي تعذیرات ولګوي، هغه خو ناممکنه ده ځکه دواړه اتومي هیوادونه دي. دلته بیا به اتومي جګړه رامنځته کېږي په دغه کې. بله خبره دلته هم دا ده چې دلته صرف د اوکراین مسله نه ده، که چېرته مثلا اوکراین نیول کېږي یا تر اشغال لاندې راځي بیا خو دلته چین به هم په تایوان باندې یعنی اقدام به وکړي، تایوان باندې به خپل هغه نظامي یرغل شروع وکړي. نو د تایوان مسله د اوکراین مسله ځکه اوس امریکا په هغه هغه کې نه ده، په هغه سټیج کې نه ده. یوه انګېرنه هم دا ده چې دا شریکه محاسبه ده، چین به هم خپل اقدام وکړي، روسیه به هم خپل اقدام وکړي، دغه ناټو به چېرته ورسي. خو نه شي کېدای ځکه ما وخت کې ویل چې هغه کوم نړیوال پرستیج هغه نړیوال کوم شهرت چې امریکا په 2015 او 2016 کې لارل په نړۍ کې اوس نشي کولی چې هغه کومې نړیوالې پیښې سي راځي دا په ښه توګه مدیریت کړي. تاسو وګورئ سي په خلیجي هیوادونو کې دا اوس په عراق کې څال دی، په سوریه کې څال دی، په یمن کې جګړه پیښه ده، په افغانستان کې چې شل کاله دلته جګړه وکړه او بیا په اخر د اګست میاشت کې له افغانستان څخه ووتل، اوس د دې هغه کوم مهم پارتنران سي وو یا پارتنرشپ سي وو لرل یا ستراتیجیک ملګري سي وو مثلا کوریا جنوبي، جاپان او ځینې نور هغه هیوادونه سي د امریکایانو سره ډېر قوي پیاوړي اړیکې لرلې، هغوی ټول هغه تعاملات سي د امریکایانو سره لرل. اوس په دې فکر کې دي چې داسې نه سي چې امریکایان موږ هم په نیمه شپه دغسې پرېږدي او له خپل هغه موافقتنامې څخه تر شا سي. نو ښه خبره دا ده چې دوی په ځان باندې اتکا وکړي یا یوه بله لاره ورته پیدا کړي او دا جګړه به پیښېږي. دا خو یو حقیقت ده، کېدای سي په د فبروري تر اخره پورې رامنځته سي دا، او بله کېدای سي بیا به ناټو هم داسې قرار نه کړي، صرف به دغه امریکا اقتصادي تعذیرات ورباندې وړاندې کوي. دلته کېدای سي چریکي جګړه رامنځته سي. دا هغه څه دي چې دوی غواړي چې له پوتین څخه واخلي، او پوتین هم داسې کس نه ده چې یعنی دا ټول هغه سنجولي دي. سید سي هلته به بلاډ ده، یو هغه ده چې هلته یو بلاډ او یو تیوري رقم داسې ویل کېږي سي هم به وینه ورکوي او هم به یو څه لاسته راوړي یا ګن به راوړي. نو کېدای سي دوی وینه هم ورکړي او په تر څنګ یې اوکراین ونیسي ځکه دا د دوی له خپره په سره کرښه باندې بدله شوې ده. مهرباني د امنیتي او سیاسي چارو کارپو ډاکټر صاحب قریشي هم سره په بحث کې یو ځای شوی. ډاکټر صاحب برکله راشئ. زه غواړم لږ په دې پوځي ډګر کې سره بحث وکړو. د اوکراین دې وضعیت ته هغه مثال د ناتو قوتونو ته په ختیځه اروپا کې په کتو
او د روسیې قوت ته په کتو که چېرته جګړه پیل شي هغه عاجل اشغال به رامنځته شي چې ټول اوکراین په لږ وخت کې د روسیې لخوا اشغال شي. بالاخره پانم سلامونه مې تاسو ته کاغلی استاذ ته جناب داتاش معارف ته هغوی چې موږ ویني دا لیکو د یو تایمي په توګه باندې لنډې څو شېبې بحث کوم چې کریمیا باندې لکه چې کاغلی استاذ ورن بحث وکړو تر دوهویشتم کاله پورې مستقل هېواد شام نه لخان هغه ته به مستقل هېواد په توګه نه هغه خپله سفر کړی دی ما سره په تاریخونه یې خبر نه شو شوي د تلریشتم کال کې بیا یا پنځلسم کال کې بیرته د شوروي له خوا ځینې د امپراتوري جزو ګرځېده تر څو موده پیښه پرې څوارلسم کال کې بیا د بیرته د انونی وشوله د روسیې له خوا یوه خبره دا یعنې دا خبره سره یو بل پیوند له هغې جنراتي خو ته په خپله باندې اوکراین کې چې د روسیې سویل لویدیز خوا کې موقعیت لري او د پوځي نقطې نظر ځینې د ټانکونو او راکټونو په هغه ځای کې د افغانانو محصلین د تل رامنځته کوي زده کړې کوي د بلو روسۍ څخه چې وسوسي بیا بل سپین کول کېږي سپین روسۍ کې هغه سره داسې ملګریتوب لري او کټین ملګریتوب لري له روسۍ سره د دې تر اغېز لاندې هم و او اوس هم دی خو په هر صورت باندې تاسو سوال ته راځم خپله باندې اوکراین د پوځي نقطې نظر ځینې په اروپا کې ستراتیژیک ارزښت لري نو په همدې خاطر باندې دا یوه خبره دویمه خبره چې مسکو په ټولیز ډول باندې د نوې پته لکه چې کمیسي ورته ویل کېږي د هغه د نصیحت مخې ځینې چې بیا وروسته ستالین او له هغه څخه رادېخوا ته یعنی منظور مې د هغه نه پرېش کسانو چې تر لنینه پورې راتلل تر اوولسم کاله پورې دې هم د همغه نشت ته عملي کول چې روسیه باید شاوخوا د دې حایل باید ولري یا بفرما دوی ولري لکه چې په افغانستان کې دغه درې هېوادونه چې زموږ ګاونډي دي هغه خوښه ده هغه خوته د مسکو دپاره د حفاظت په خاطر باندې د کنسرویتیزم په توګه باندې د محافظت په خاطر باندې هغوی په هر صورت باندې غوښتل چې دا هېواد یعنې منظور د اوکراین چېرې دی د دې تر اغېز لاندې باید واوسېږي اما لوشنکا چې هغه ځای کې جمهور شو د متحده ایالاتو سره د دې د کاري پروګرام تعامل خواږه شو درانه شو زیات شو نو په همدې خاطر باندې هغه ورته پیسې ورکړل ځینې محافظت سیاسي او نظامي لاندې ومنل ښه اوس اصل خبره ته راځو داسې هم فکر ونه شي چې اوکراین داسې عاجز هېواد دی له نګاه د بودې نظامي شي دی اوکراین هم په همغه ځای کې ټانکونه تولید کړل په همغه تېرې زمانې کې چې د هغوی انقلاب په نوام کال کې مات شوی دی نو خو په هر صورت دې کې هم شک نشته دی چې دوهمه نړیواله جګړه روسیې هم ګټلې وه د نورو د چارشارو د روسو سره په ګډه باندې دا هم عادي هېواد سره د قطعي په دې سیمه کې ونه ده په نړۍ کې ونه زما فکر دغسې قطعي نه دی چې پوتین به داسې کار وکړه چې په هغه ځای کې یو ستونزه ایجاد کړي چې د هغه ستونزه د ده د لویدي سره په سخت ټکر کې یعنې په جنګ باندې بالاخره تبدیل شي د دې دغه اوسنی حالت یو لک او پنځوس زره عسکر صرف د اوکراین ټولو کې ځای کړی ټولو کې دا ما ولوستل داسې و دا خدای کنه یعنی منظور دی بالفعل او بالقوه لکه کسی جنه نه دی بالفعل او بالقوه په جنگ باندې تشو خو دلا خبره شو نو خو زما داسې ګمان نه دی ځکه چې زه فکر کوم چې لویدیز به گرشه له نگاه تبلیغاتی زنی دا تبلیغاتی که دا جنگ و حد شد که دا پیوجه که اخته شدی دی کسان فن زمان که هم جنگی ماشین هم بشری نرو دغه ځکه ضعیف شي هم مالی برخه لوجستیکي برخه نور مکان دونه تر تبلیغاتي اغیز نه دی غوړي چې راوي خو په تاسو باندې لکه چې کاغذ او ساز مرته اشاره وکړه په دې کې د چین موضوع هم ته تایوان سره باندې شمالي کوره په جنوبي کوره باندې مد نظر ونیسه په دې په کې دا هوا په دې سره باندې نظر ونیسه په دې په زمن کې افغانستان د ځکه دوشه به هم تړل کیږي که احتمالاً وری دوشي اوکراین با دته د سخت مقاومت زور بلوی جو خود قطعی فکر نکنم که خبری مومنی ولو ما شو وارد نه یا خو احتمال دی بریده تاسی دا احتمال داره وی چی بریده و نشی خو یا احتمال دی جنگ دی بریده که
هجان نخلي مثال اوكرانيا بتمنى مقاومه شيء بزه دسقتي گمان نکوم چې د اوکرين قوتونه لري د روسي د قوتونو په وړاندې لکه چې صدام په هغه ټول قوت سره ونه شو کولای په د اولنۍ ورځ کې د دې فیصله سره ما چې حضوري ما ته دغه موجوده وه دی به داسې ګمان نه دی ځکه چې خپل روسان په خوبي وطن کې داسې کسان دي چې هره ګړۍ خپل سر قربانوي نسبت به نورو خلکو ته چې دی هغه جنګي زه ګمان کوم چې اوکراین به په د اولنۍ ورځ باندې د جنګ به عقب نشینی وکړه او جنګ دپاره به دوی هغه ونه لري تابع ونه لري دا به په خپله باندې یوه ستونزه واوسیږي چې د دې د پیشرفت سبب شي. مهربانی معارض صاحب ځینې پوښتنې داسې مطرح کېږي چې بالکل هغه د محاسبې او په اصطلاح د یوې پرېکړې صلاحیت د انسان نه اخلي. یو لک پنځوس زره پوځونه د اوکراین په شاوخوا پولو کې ځای په ځای دي. د دې ځای په ځای کېدو د دې پوځي تمریناتو چې په دې وروستیو کې شوي دي د دې لګښت که سړی محاسبه کړي د جګړې د لګښت نه کم نه دی. دومره تاوان روسیه څه دپاره کوي یوه خبره، او که روسیه د حملې پلان نه لري نو خو معنا یې دا ده چې هغه به په لوی لاس وړي امریکا او ناتو سره تقویه کړي پیاوړي کړي، ځکه چې دوی د دې وضعیت نه ګټه پورته کوي. کریمیا سره د اړیکو د پراختیا مثال د دې پوځي مرستې زمینه حتی د عسکرو د لیږلو خو خبره تیارسۍ ته ورسېدله د ناټو د امریکې د سرتېرو، او په خپله بېرته د ناټو د یو موټی کولو زمینه هم همدغه تبلیغات دي که برید هم نه کوي نو دومره چانسونه ولې امریکې ناټو ته ورکوي؟ ګورئ، دلته سیاسي مسله ده. یو دغه د لایق مسله تاسو لري دا درسته ده چې یو څه لکه کوم مصارف پکې څوک چې استراتیجي او پروګرام جوړوي په دې کې سامات او مصارف او طرفات ټول سنجوي یو پروګرام له مخې ځي. مګر د جګړې بیا لکه کې ډېر زیات دا سره دیموکراسي او لیبرالس ور نه ده، ځکه دا خو تر هغه تللی او تر امریکا پسې ده معمولا دوی کوي او وسته او دوی خپل تدابیر نیسي یو بل ډالۍ یو ګواښ جوړوي. دا د دوی خپل کار ده. موږ دا خبره په دې کې ده چې اصلي خبره دا ده چې د جګړې مسله ده په اوکراین کې امریکا په دې باندې کېږي چې دلته جګړه نه کوي او نه یې وس رسېږي نه روسیې نه اوکراین اخیستی شي. اوکراین هم په دې کېږي چې دی توان او قوت د روسیې د جګړې نه لري او هغه خپل تدابیر نیسي هغه خپل غږ کوي او مسایل مخته بیایي. خو دلته خبره دې که ده چې روسیه هم په دې باندې کېږي که زه جګړې ته لاړ شم خامخا دلته تاوان دفاع ډېر زیات ده لکه وخت چې ما وویل دا د دوی حالین ده. خبره عمده سوریه کې که چیرې روسیه په داخله نه وتلې ځکه دلته مساله د تیلو ده، د تیلو د بله د روسیې نفتو ګازو تیل چې رسېږي اروپا ته دا سخلین ور سخلین دو دا پایپلاینونه د اوکراین له لارې معمولا اروپا ته سپلای کېږي تر المان پورې. که تاسو وګورئ څومره د مخکې د المان ولسمشر ده که صدراعظم یې د امریکا په دغه باندې مسله کې اما اوتومات د فرانسې رئیس جمهور راغی له پوتین سره یې وټکل هلته ګواښونه یې پورته کړي وسلې سره وړي کومکونه کوي مثال هم نظامي کومکونه وکړي اوکراین سره یې وعدې کړي ستا ناتو ته راوځي دا چې اروپا ته راوځي دا که چېرې اوکراین که چېرې اوکراین استقلالیت درلودلی خو په همغېله ورځ به یې ناتو ته خواست چې کله ورته وړاندیز کړی ورته ومنلی وو یا به یې تاسې اروپا ته منتلی وی نو بیا مشکل پاتې شی ده. خو دلته ښکارېږي چې دا استقلالیت بللی دا کوم دی اسان نه ده دلته نور اوس روسیه غواړي پایپلاینونه تېږي تقریبا ډېرې تېرکړي دوه پروژې روانې دي اوبو لاندې هغې هم تقریبا دیکبال کړي دي. هلته په سوریه کې امریکا غوښتله چې د قطر نه پایپلاینونه ویسي د عراق ورته عراق نه سوریې نه مدیترانې ته ویسي د مدیترانې په یدې نه بیا هم اروپا او د چوی ته ډېر ورسېږي خپل صفایي وکړي. دلته روسیې مداخله وکړه ځکه دلته یې په شران اسد د پاره په زړه اسد سره پروتوکول درلوده او د نظامي او ستراتیجیک تړنې سره درلوده دوی هغه راوویسته په هغه مقایسه باندې هلته مداخله وکړله. تقریبا څوارلس موږه کتور په سوریه کې شدیده جګړه مو وکړه بمبارد مو وکړ اما په فضا کې یو بل سره غرض نه کوو په مځکه مې یو بل سره غرض نه کوو هر یو ته خپل طاقت یې خوده په زور خوده سوریه مې لوټه لوټه جوړه کړله ما په خپل منځ سره ټکر ونه دوی پوهېږي که دوی خپل منځ سره ټکر وکړي
د دې ککړ ډېر زیات زیان رسوي همدوی ته او نړۍ ته همنورو ته نو بنا په اوکراین کې هلته سره هر یو خپل تدابیر نیسي. روسیه مجبوره ده ګواښ وکړي وسایل پر راولي اما په دې باندې پوهېږي چې جګړه نه کېږي. دا د فرانسي ولسمشر نو مارسه مارسه بعد از داده این چلو روسیا مارسه چه امریکا تورستان وای چه منگ چین ده نظامی او سیاسی ارخه نسو کاره زیده بخطه کو نو بنا خود ده بکانو چه او بل الترنتیف ستر سناتی هوا جور کو چه رکه دیر رو اسنامه بزاری او کو آقا دو دی تارگت هندوستان ده هندوستان که او دوی سر معاملی رواری دی دقیبا دو دری کاره کی چاند نو یو استری کمپنی د ستګونو خلکو خصوصا د یهودانو ګټ ګټ کمپنی راغلی چې ناسکی یو تولیدی او سرتی یو جوړ کې تر دې د چین مخاورې د روسیې مداخله کړل او روسیې عمر کې سرمایه گذاری هم کړل په پاکستان کې د دغه غوړې په مسو د چین له طریقه غوړې په غیر مستقیم په پاکستان کې راغلي دي مداخله یې کړې د مسو د روس په سره کړې دي د کوادر کې د راتوی پټلې د کوادر غوړې او ترتی بازار جوړ کې دا هرې دی تورستای تورستی هم دیگری ترکری هم دیگری و تا سمانا پردیس باشنه سرا مگره که داری کن چه در افغانستان دید دید جبه میدان دسی مارس مننه افغانستان در اگر زو پر افغانستان باس لرو مارس مننه پر افغانستان بندی باس لرو خوز ما یوا وره مداخله داوا چکل روسیه پر اوکراین دبری تابعا نلری نو دوغم را امتیازونه ولی ناتو ده ورکوی چه لیاوی خواه زمینه ده ده تبلیغات و برابروی چه ناتو بیت سر را طولشی ده یو شریک دخمن تو مخابل که لبل خواه دوغم را پوزی لگفتونه کوی او لبل خواه زمینه ده تا برابروی چه ده اوکراین چارواکی مشران ده ناتو امریکی سر اریکه و نیسی اقل پخکاره وایی چه مون سر پوزیم رسته و که دا خود اوکراین اریکه لاب پیاوری کوی ده امریکی و ناتو سر کچر تا اراده نلری نو دوبره امتیازات ولی ورکه دی ناتو تا امریکی تا ما دا خبر آبا که دی دور بلی من خبر دی دی بومی سراتی بلی خبر دی دی چو کم آمد که دی دنره دی سر حوادو گرد سر معلومی دی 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 آبا گرد تا زخرا غزارا نرسی دی بلی بی داستی که گی ناتو که را طولی دی دور ادا دی بلی گرد معلومی جاتا اصلا دی که بار بلی ناتو پا تنوی دی سر داستی کرده دی اوکران هم په دې باندې دي. اوکران هم تقریبا تر ډېر بریده پر یو هېواد ده اما تاکې اسار ته ځکه اسمانه نه شي وتلی هر څه کوي مار نه شي کولی منتها داسې هم نه ده چې سل په سل به دوی حمله نه کوي. دوی حمله په دې خپلو ګټو د حالاتو نه کوي. که چېرې بیا داسې یو حالات ډېر زیات کړکېچن شي دوی خپل تدابیر خامخا نیسي. که تدابیر ونه نیسي خو بیا دا ضبط کوي هر یو خو زور یې ورته ښیي څومره چې خپل زور او طاقت ښیي همدغه امتیازات زیات اخیستی شي. ما نه کوم څه چې جګړه وکړي جګړه کوي دا د سیمه هوادو نور هوادو نه به د قربانی خسنه افغانستان کې یو دی لپاره د افغانستان جوړ. ما نه مارې چې په زړه نه چې بحث همدغه مسله تاسو سره راغلم یعنی دا چې پوښتنه دي چې په دوه اروپا کې شکونه راغلي پوزي تمرینا د هغه پوزو مو ځای پر ځای کول هغه نن په سیراتیر شو هغه دی روس په بیلتون وختون په انتقال د دې روسیې په الوتکو کې انتقالیږي د اوکراین روسیې ته کوم دام په انتقالیږي چې بیا په جګړه کې زیان ونه مومي او نه اوکراین په ښکاره چیغې وهي چې ما سره پوځي مرسته وکړي. تر اوسه پورې اوکراین تقریبا ډاډه و تر یوې اونۍ مخکې پورې مې ویلي چې زه ګمان نه کوم روسیه په ما برید وکړي خو پرون رئیسې وایي چې ما سره پوځي مرسته وکړي چې وضعیت خراب دی. اصل کې که دا د حملې پلان نه وي اوس له دې موجود وضعیت نه روسیه څه ګټه پورته کوي که ګټه پورته کوي امریکایي پورته کوي ناپوهي ګوري. عاطف صاحب دوه خبرې دي یعنې دوه رقمه جنګونه ملګري یو کانونشنل وار ورته وایي بل انکانونشنل وار دی.
د ان کنونشنل وار په دې معنی سپیږي چې د پراکسي کوم ګروپونه سي دي له هغو څخه استفاده کیږي یعنی له 2014 کال څخه را په دې خوا چې کله کریمیا ونیول شوه هغه روس پلوه بلتون غوښتونکي کوم کسان چې روسانو به ملاتړ ورسره کول اصلي به یې ورکولی مالي امکانات به یې ورسره ورکول نو یو دردسر د اوکراین حکومت له خپاره جوړ کړی و او همداراز د اوکراین حکومت به هم په دې باندې حملې کولې نو له 2014 کال را په دې خوا دا حالت روان اوس خبره تېره شوې اوس موږ راځو کنونشنل وار ته یعنې مخامخ مقابله به سره کېږي په دغه کې به ټول هغه نظامي تکتیکونو څخه استفاده کېږي مسله د دې ده چې دلته جنګ رامنځته کېږي نو دا به د شدید جنګ وي کیدای سي چې صحیح ده په دې ادم یو هغه خبره ده چې د اوکراین هغه امکانات نظامي چې کله مقایسه کوو له روسیې سره ډېر کم دي ولې جګړه رامنځته کیدای سي دا چریکي جنګ سي تر څنګ یې دلته ناټو ده مثلا هغه به هم لکه تاسو چې ورته اشاره وکړه امریکایان اوس هم اصلي ورلیږي برطانیه ورلیږي د هوا له لارې د میدان هوایي ته ورلیږي او د برطانیې عسکر تېر هفته له اوکراین څخه ووتل هغلته یې ټرېننګ یې ورکول اصلي دا نوې وسلې ټرېننګونه یې ورته ورکول یعنې ناټو هلته هم شامله ده داخله ده نو خبره دلته داسې وه چې مخامخ جګړې ته سره مخامخ کېږي نو دلته اوکراین کې سوځي اوکراین او روسان داسې جګړه هم نه رامنځته کېږي دا جګړه به د امریکا او د روسانو ترمنځ وي او امریکا به هم دغسې وسلې استعمالوي او دلته به اتومي جګړه رامنځته کېږي ځکه مخکې ما ورته اشاره وکړه چې اوس امریکا په هغه موقعیت کې نه ده چې دلته مثلا له ټول نظامي قوت څخه همداسې چې مثلا په عراق باندې په 2003 کال کې وکړه او له هغه مخکې په افغانستان کې په 2001 کال کې مستقیما مداخله وکړه او له ټول نظامي قوت څخه استفاده دا سنرا پیږي نو صرف دا یو دوامدار جګړه رامنځته کیږي سی پیږي کې ډیره قربانی دی اوکراین خلک ور کوي نو او دی اوکراین له جمهور هم پوهیږي چې دا دی اوکراینیانو په ټوله کې په ګټه نه ده سی اوکراین نن ورځ دی روسي او دی ناټو ترمنځ یعنی قربانی سی او ښکار سی نو دلته داسې باید دا یو معقول سیاست یعنی څخه کار واخلي ته خپله په مونیخ کې وویلې چې زه حاضر یم چې د پوتین سره وګورم مخامخ او پوتین نه پوهېږم وایي چې له ما له اوکراین څخه څه غواړي دی د مخامخ دا له ما سره شریک کړي یعنی دی اوس هم تاکید په دې باندې کوي چې موږ باید ډیپلوماسي ته راسو تر دې چې جګړې ته راسو د پوتین غوښتنو ته کله داسې ځیر شو یو کار د خپلې خبرې دي چې مثال د امنیتی مثلا او د غوښتنو خبره کوي خو غوښتنه یې دا ده چې اوکراین باید د غربي نړۍ سره بیخي اړیکه ونه لري ما پورې یو مربوط هیواد وي په سیاسي لحاظ لکه د مستمرې غوندې نو دا خو نه ناټو مني یعنې نه اوکراین کې اختلافات ډېر زیات دي اگر روس پلوي خلک کم دي نظر نور نفوس ته دي اوکراین دا څومره امکان لري چې روسیه دغه قناعت وکړي بیرته پوځونه وغواړي ګوره تفصیل یعنی دوه حقوقي اصول لرو یو حاصل د حاکمیت ده حاکمیت په دې معنی چې حکومتونه حق لري د دې چې د ځان له خبره پارتنران انتخاب کړي ستراتیجیک ملګري انتخاب کړي او هغه کولی شي مثلا اوکراین بدای دا کوي چې زه کولی شم چې د ناټو غړی هیواد اوسم ځکه دا په ما پورې دا زما د حاکمیت خبره تر څنګ بل اصل چې دا چې هغه دی اصل دی امنیت دی یعنی روسیا په دې باندې ټینګار کوي چې ستا امنیت د ستا د تامین دا یعنی ستا امنیت باید په دې باندې تمام نشي چې زما امنیت وګوري نو دا خبره اوس رامنځته شوې ده چې بحران رامنځته ده یعنی هغه اوکراینیان په اصل دی حاکمیت باندې ټینګار کوي او روسیا په اصل دی امنیت چې داسې نشي چې ته خپل امنیت خوندې کوي او د روسیې امنیت وګواښي نو دغه اوس هم امکان د دې شته چې که نړیوال وغواړي او خپله له یو معقول سیاست څخه خپله د اوکراین رئیس جمهور کار واخلي په ډیپلوماسي باندې کار وکړي او اطمینان ورکړل شي مخامخ لکه د چې وویل چې زه غواړم له پوتین سره کښېنم هغه کوم تشویشونه چې لري دا د خبرو اترو له لارې څخه ارسي په اوسنۍ شرایطو کې فکر نه کوم چې اوکراین د دې ماده یوه خبره بله زرمتی صاحب وبخښئ کله چې د افغانستان غوندې یو هیواد په سر وړاندیزونه کېږي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا فوق العاده غونډه جوړه شي د اوکراین او روسیې او د امریکې د مقابلې بحث دی دلته دا غوښتنه نه ناټو کوي نه اروپا کوي نه پخپله روسیې کوي دې معنی څه ده؟ دا یو معنی هم هدف کېدای شي نو چې هر یو دا غونډه د ایر کې باعث د دې ګرځي چې هغه یعنی له ضعیف اقدام څخه کار واخلي که نن ورځ مثلا روسیه راځي وایي چې باید د امنیت شورا غونډه دایره شي تر څو دا مسله ډېره روسیه وایي چې دا موږ پورې اړه لري موږ کولی شو چې دا زموږ مسله ده همداسې چې مثلا په اذربایجان کې مداخله وکړه د ارمنیانو ترمنځ په هغه کې یعنې هغه مسله یې حل کړه ناټو ته بیخي جواب ورکړو یعنې دغه د مداخلې مخه یې ونیوله اوس هم وایي چې دا
مسله په کوای شو چې خپل منځ کې سره حل کړو د امنیت شورا ته نه کوي ولی کېدای شي چې د امنیت شورا دا یو بل ډېر ښه اقدام ده چې امنیت شورا په دغه باندې بحث وکړي لکه مخکې چې ما وویل په اول کې چې که دا جګړه نوره هم دوام پیدا کوي داسې نه شي لکه د پولنډ مسلې ته موږ ولاړ شو او بیا دلته د درېیمې جګړې رقابت رامنځته شي یا جګړه رامنځته شي چې په هغه کې به بیا نقصان هم اقتصادي پلوه هم له نظامي پلوه نړیوالو ته ورسېږي نو دلته مثلا چین ده کوای شي چې یو ښه مثلا د منځګړیتوب هغه وکړي د امریکا او د روسیې تر منځ اګر چې روابط له امریکایانو سره دومره نه دي ولې روسان سره ډېر پیاوړې اړیکې لري فرانسه هم د تللی و پوتین سره یې ولیدل فرانسه کوای شي چې دغه هغه درېیم آفس چې په نړیوالو هغه کې ورته وایي ولینګ آفس د نړیوالو حقوقو کې دا رول ادا کړي تر څو د پرمختللې جګړې مخه ونیسي او دلته بحران رامنځته نه کړي آلمان او فرانسې دواړو دا هڅه کړې ده سفرونه یې کړي دي اطمینان یې ورکړی چې برید نه کوي خو وروستی حالت داسې دی چې بیخي د بریدونو امکان زیاتوي په هر حال قریشي صاحب یوې مسئلې ته مخکې معارض صاحب اشاره وکړه هغه اروپا ته د انرژي د لیک مسله ده زه ګمان کوم هغه نارت ستریم ون او تو ته معارض صاحب اشاره وکړه چې هغه ډېر مهم دی تقریبا د دې سیمې ټوله ده ګاز د روسیې له لارې اروپا ته انتقالیږي او دا څومره زیانمن کیدی شي اروپا سره که د روسیې اړیکې مثال زیانمنې کیږي د اوکراین د مسلې په سر په اقتصادي لحاظ او بل اوکراین په اقتصادي لحاظ څومره امتیاز دی روسیې ته چې د هر څه نه ورباندې تیر شي اوکراین زه فکر کوم وروستۍ خبره به لومړی زه فکر کوم چې اوکراین به داسې کار ونه کړي چې له نگاه د بود اقتصادي ځینې مالي ځینې مشوسکي ځینې مکمالاتي شي د روسیې لپاره په ګټه باندې کار تمام کړي یا داسې یو عمل سرته ورسوي دا د هغوی په هغه مفکوره کې بیخي نه ده ځکه نه مطلب دا و چې د اوکراین اشغال روسیې ته څومره اقتصادي امکانات په لاس کې ورکوي ګوره په زه ګومان بیا هم داسې نه کوم ځکه چې هلته لویدیځ وال چې کوم تحریمات په هغه باندې وضع کوي په روسیې باندې یا وضع کړي دي لکه چې دغه اوس وختونه کې د روسیې یو څنډې ځینې ګاز اخو ته لویدیځ ته ورځي دا که دوی خریداري نه کوي دی نه څه او که چېرې خریداري کېږي په لږو پیسو باندې خو دا خپله باندې یوه غټه ستونزه ده د روسیې لپاره او د لویدیځ لپاره او د دې لپاره باید د نکاح د بود اقتصادي ځینې څومره ګټه روسیې لپاره واړي زه خو په دې یعنې که چېرې دا هېواد اشغالم کړي یا په مثالو باندې ستونزو باندې ترکیشه وشي بیا هم به په لومړنیو پنځو کلونو کې به دغه ترخې دومره ژورې شي او بحرانات به دومره باندې رسي ځکه چې لویدیځ هم یو څو وخته خو دین باندې کې لري داسې کار به وکړي چې د روسیې لپاره به ستونزې زیاتې کړي نسبت به دې ته چې روسیې ته هغه اقتصادي ګټې ورته اوښتلې اوسي مهرباني معارض صاحب یو د اقتصادي بود کې ستاسو نظر هم غواړم چې کریمیا یو لنډ اقتصادي تعریف ترې ورکړئ چې مینه ورته ډېره زیاته لري روسیه او حاضره ده چې ډېر شیان له لاسه هم ورکړي او بله مسله هغه ستاسو تېرې اشارې ته راځم که دغسې هلته جګړه پیلېږي پر سیمې پر افغانستان هغه ځانګړي تاثیرات به یې څه وي ګوره دلته تاثیرات خو معلوم دي همدغه اوس ما وخت یادولې وکړه چې قرغزستان کې یو مشکل جوړ سم پوتین ولې دا خبره وکړه چې جنګجویان د افغانستان راځي یا بیا راغلی د ولسمشر د تاجکستان سره یې وکتله او بیا ورته وویل چې دلته ډېر تحریک موجود ده یو نظامي کمربند به د افغانستان او تاجکستان منځ کې جوړ کړو دا خو صحیح ده چې یو راځي مرکزي آسیا هېوادونه په دې چلو فریب باندې تقریبا تر ډېره بریده پورې د اوکراین مسلې ته بل روسیې حمله بل ودي دا سیاقي موکې په سیاست کې دا مسایل شته دا خپل نظامي پوځي طاقت خود دنیا ته دا په دغه فرمه باندې دا کار کوي مرکزي هېوادونه مثلا د آسیا بېرته غصبول تصرف کول همدغسې یو حالت جوړوي د اوکراین مسله کرول برنور جمهوریتونه خپل تعدید نامه وسل ډارول او هلته خپل نفوس په ورځ په ورځ زیاتول په دې باندې دا پوهېږي امریکا په دې کې چې روسیانو ته څه کوي نومینال که چېرې امریکا په اوکراین کې تعدید جوړوي روسیا راځي افغانستان ته افغانستان او پاکستانو هند ته ګرمو اوبو ته تعدید جوړوي د ګرمو اوبو لارې افغانستان ته دلته بیا موږ له قرباني کېږو
دا سمو گوری اپنا اوز دی امریکا دیم دشان و دی هم دسی ایران در طول وسط تقریبا در اف 400 و اف 500 تو غندی هم روسیه بتو مدبر قرارداد رو که ورک دل حتا ترکیه سر قرارداد رو لستی که در ترکیه امریکا ورن را رکنه و تاویلی چه و نو نسم دیزر اسم کال دیتا جنوسایت پیدا یا نیم میلیون ارمانیان دو وسیلی بی مگه اگه دو سیار اتسیر رو یا نو ورن را سمیتا لروسیه سر دا پروتوکول لستی کنه که ایران بیاد بیتا تیو تریلیون دالر رو به مقابل که دی تیل و گاز رو قرارداد رو لچین سر کرده دا خو احتمال دا خو دی پا امریکا مده خنله کی کار سر نکی نو بنا نا که هر سکی چه دانو مسائل که یا به تا حد وقتی چه نفته بیانو دی خلیج جی سی اس به هوادو که مداخله مکو زب اطلاق مداخله نکو او که تا حد دا چیلی بیاد آسرسای که زب اطلاق سای کما نو خامخا حد اوکراین یا سراتی هوادو مثلا دی دوی اغا سخلیگوان سخلیگون چه پخوا در سوان که بسر تیرسی و وز ناسرین یا وز ناسرین تو دا خواه دی اوکو را دی تیری دا دولا زمینا دا خواه بنا من در چکی که چیره و تحدید جوری و انتقام اخلی در افغانستان در ازی یا پاسی که نو بو خواهد در دلتا خوبی امریکا به لاسرزن نپاتی که گی در او سم چه قطر تو ترکیه تا در من در اولین در گرون و در امنیت بدون من در کنترول لاسی و انتی و در خطور کنترول در افغانستان در دلتا بیان مختلف کسان رازی هم در او سم که اکرام در بخوانی دل تقبل چه ببارک ناسی بی بدون من در شدید اقتشار در تاسیو گره در اصلاز نمائنده سی جون کرده در بنا نسیر پایخ چې خپل امریکا ټاک کړی ده په دا ملګرو نه ټول کښې هغې واضح وویلې چې پخوانۍ ډلې ته پوره دې وویلې چې تاسو شتمنۍ و دارایي بانکو کښې و مثلا معقول او غیر معقول دا مونږ اخلو دا مونږ ضبطوو ملت یې ورکوو یعنې ورته یې وویلې چې هغه پیسې چې مونږ در کړي مفت هم نه وي در کړي تاسې ناستې جمعتې کښې دوبۍ کښې ترکیه کښې عیاشي کوئ لاړ شئ افغانستان ته جګړه وکړئ دوی داعش خراسان په نوم باندې را روان دي دې خوا ته دي اوخوریان یا دایشان چې په سوریې نه ترکیې ته راغلي دي دغه ټول افغانستان ته بیا رالېږي د دې لپاره چې مخه دې روسیې بیا ونیسي دوی ته بیا ستونزې جوړوي چې ده مخه ډب کړي نو دا هغه به تحدید جوړې را دې خوا ته او له دې خواه به دوی تحدید ورته جوړوي نو بیا به څه کېږي قرباني بیا مونږ افغانستان دغه اوس دغه تاریخات جوړ شوي دي تاسې وګورئ دغه مسایل چې مونږ ګورو چې کومه ورځ خبرې روانې دي دقیق و دقیق قطر ته او دغه اوس فی الحال ندیم احمد جنرال ندیم احمد په ترکیه کښې اوس پرون بېرته کړه څلور ورځې په ترکیه کښې تېرې کړې پخواني ډلو تکونو ته یې کتلی دغسې کسان دي لري په افغانستان کښې پخواني ډلې دي راسي ستوره ور پیسه یې ورکړله کله چې پیسه یې ورته پریمان ورکړه وسله مه اخیستی شي خلک هم ورته راتللېږي بېرته هم هغه ډلې ته بلې جوړې ته به جګړه وي د دې لپاره چې اوس تحدي جوړ کړي ترکمنستان ته تاجکستان ته ازبکستان ته قرغیزستان ته او پسې کراکه روسیې خوا ته یو مشکل جوړول دوی د دې لپاره دوی خپل په سیاسي ډګر کښې یو عادي مشکل جوړ کړي من قرباني کېږي من طرفات ویلو ځکه دوی څلوېښت کال د همدې کال شرط قرباني مند وو دا خبره ساده نه ده مونږ برته دې باندې تدبیر ونیسو تدبیر ونیسو مهرباني معلم صاحب غواړي یو خبره زیاتولومه بلې اوسني عدد دومره طالبان لاس کار نه کېږي یو معیاري حکومت نه جوړوي او ستاندرد حکومت نه جوړوي د خپلې بقا ده په دغه بېرته راګېزو معارف صاحب او وړه وړه خبرو دي چې له کله مکتب شروع کوم نه شروع کوم قانون شته و نه شته و دا به بیرغ منه و نه منه خلک میډیا مصروف ساتي فرصتونه پاتې وي نه شته د امریکا دلته فی الحال پلان نه شته پلان همدغه اوکراین ده همدغه د پاکستان دول چې په لوچان راځي که و امکیورین پرې راځي که و نور مسله ډلې په بانه راځي که چې هغه د چین و روسیې هم لاس واخلي هند خوا ته ډېر زیات توجه ده ایران ته د اتمي مسلې مسله ده او همدغسې دغه د تعلقات د روسیې سره دي کله چې له دېغه اوزګار سي بیا روسیې افغانستان ته په یو فرمان باندې هر څه جوړوي مننه معارف صاحب ساعت وخت ضایع کوي او دغه مشکل مونږ ته خامخا را پېښېږي مونږ باید تدبیر مخکې نه مخکې ولرو چې قرباني نه شو مننه معارف صاحب مهرباني کله چې د افغانستان ګاونډي هېوادونه د پاملرنې مرکز شینی و خو معنی یې دا ده چې افغانستان پخپله په هر حال ظلمتی صاحب یوې مسلې ته خو معارف صاحب اشاره وکړه چې کیدای شي د دواړو هېوادونو تر منځ رقابتونه بېلې شکه که هلته جګړه پیلېږي په نورو ځایونو کې توندېږي رقابتونه دلته به روسیې ته د ګواښ پیدا کولو هڅې وي روسیه به دننه پاکستان سره یې اړیکې ډېرې نږدې دي هغه به د هغې خوا نه ګواښونه پیل کړي بله مسله چې ډېره اړینه ده په دې وختو کې مونږ بشري ناورین سره مخامخ یو بشري بحران دی او بې حساب و بې کچو مرستې ته اړتیا لرو که دغه ټوله پاملرنه هغې خواته ګرځي
دا بشری بحران په بشری ناورین نه بدلیږي په رښتیا سره. که ما کلی چې دغه بشری بحران تر اوسه ماتف صاحب ستاسو هغه اقتصادي یا هغه یو پوښتنه وه اوکراین مسله وه، تاسو وګورئ هغه خو صحیح ده چې هغه مثلا د روسیې هغه کوم ګاز سي د بالټیک سي چې ورته وایي له هغه طرفه جرمني ته ځي تقریبا 15% ګاز اروپا ته دغه د اروپا ګاز تامینوي یعنې روسیه. او بل خبره دا ده چې خپله د اوکراین هغه نیچرل ریسورس چې ورته وایي یا طبیعي زیرمې چې ورته وایي خپله نه دیرس تریلیونه کیوبیک متر هغه د ګاز لري خپله اوکراین لري سي یعنی دا چې مثلا اوس فعلا له اقتصادي پلوه اوکراین دومره پیاوړی نه دی چې دا ګاز څخه باید استفاده وکړي مثلا بیلابیلو هیوادونو سره قراردادونه وکړي، ځکه لکه مخکې مې چې ویلي د امریکا او د ناټو او د روسیې ترمنځ په رقابتونو باندې دا میدان بدل شوی، لکه افغانستان چې په دې درڅلوېښتو کلو کې په دغسې موقف قرار درلود. نو عمله هغه طبیعي زیرمې په اوکراین کې شتون لري، که دا استخراج شي او له بیلابیلو هیوادونو سره تړونونه امضا کړل، اقتصادي پلوه د اوکراین لپاره غټه لویه سرمایه ده، طبیعي سرمایه ده. یعنې د روسیې پاملرنه دې اقتصادي مسلې ته ډېره زیاته ده، ډېره زیاته ده، ځکه چې او بل دا که چېرې دا جګړه پېښېږي دلته دا د ګاز مسله هم ډېره مهم ده، اقتصادي جګړه هم ده چې مثلا د اروپا 15% ډېره لویه هغه ده چې د یعنې ډېره لویه هغه څه ورته وایي ګراف ده چې مثلا دې تامینوي د ګاز د اروپا. بل خبر د کانفلیکټ ترالی د منازې ته صحیح ده، که دلته مثلا جګړه پېښېږي آیا اثر به په افغانستان باندې کنه؟ ما په دې هغه باندې یعنی یو تحقیق کړی دی چې مثلا دا کله چې یو منازع یا کانفلیکټ په یو هیواد کې رامنځته کېږي آیا دا باعث د دې ګرځي چې مثلا د سیمې هیوادونو ته ورسیږي که نه ورسیږي. په اخر کې ما دا یعنی پیدا کړه یا په دې نتیجې به ته ورسېدم که چېرته مثلا په افغانستان کې یو منازع رامنځته کېږي دا به هند ته هم رسیږي، دا به سریلانکا ته هم رسیږي، دا به بوتان ته هم رسیږي، ځکه هیڅ یو هیواد به خوندي نه پاتې کېږي. نو ښه خبره دا ده چې بېرته دې تعاون ته راسي او د همدغه لخبره مثلا په جنوبي آسیا کې موږ سارق لرو که دلته مثلا د قاچاق مسله ده که ستونزې دي او که د آسیان مثلا دغسې یو سازمان ده کولی شي چې مثلا داسې مسلو د حل لخبره رامنځته سوی ده، دا چې څومره مسؤلیت لري ولې تر اوسه پورې نه ده لرې په دې باندې یو بل بحث ده، یعنې سیمه ییز تړونونه کولی شي چې د داسې وضعیت مخه ونیسي یا د داسې وضعیت کې یو بهبود رامنځته کړي. نو بله خبره دا ده چې مثلا تاسو وویلي چې د بشري ناورین چې افغانستان خپله ملګري ملتونه وایي چې 22 میلیونه افغانان بشري مرستو ته ضرورت لري، یعنې واقعا یعنی ډیر سختو شرایط کې افغانان قرار لري، په داسې شرایطو کې یعنی نړیوالو څخه دا تمه توقع نه کېږي چې دوی افغانان له خوږ باید څخه ونیسي، دوی باید یعنی پراخ بنسټې مرستې له افغانانو سره وکړي. او دا مرستې چې هم کېږي دا بنسټیزې مرستې نه دي، عاطف صاحب موږ بار بار ویلي دي تر څو چې زموږ هغه اقتصادي سایکل په چرخش باندې را نسي دغه مرستې کوم ځای نه نیسي، دا به تر مارچه پورې یا مثلا تر می پورې دا مرستې ادامه ولري، ولې چې دوی تعامل ته رانسي یعنی له حکومت سره حکومت په رسمیت باندې ونه پیژني او مرستې مستقیما د وزارت مالیې له طریقه له چاینا څخه له دوی سره ونیسي او بېرته هغه انکشافي پروژې شروع نسي تر څو د کار زمینه افغانانو ته مساعده سي په داخل د افغانستان کې. نو دا بشري ناورین که رامنځته کېږي هم پایله به په دوی، ځکه دوی رامنځته کړی او د هغه وروسته هغه کومه غیر عادلانه پرېکړه چې ترامپ کړې ده او هم د افغانانو هغه سیاستونه یې راپارولي دي، هم د نړیوالو هغه یې راپارولي دي، لکه چې تېره ورځ د برټانیې دفاع وزیر هم دا خبره وکړه چې دا باید له پاکستان څخه واخیستل سي. نو داسې چلند باید له افغانانو څخه ونیسي. 3 کاله کېږي په افغانستان کې جګړه روانه ده، که دا جګړه مثلا په کوم بله جغرافیه کې رامنځته سوی وای اوس به د هغې جغرافیې نوم نو مهرباني زرمتی صاحب، قریشي صاحب ماری صاحب هم اشاره درلوده چې موږ د ډېرو سختو چلنجونو سره مخامخ کېږو په امنیتي لحاظ په استخباراتي لحاظ او دلته بشری ناورین ته زرمتی صاحب اشاره وکړه. چون وخت د خپرونې پای ته رسیږي صرف د حل لاره ستاسو نه غواړو، افغان حکومت باید څه وکړي چې که داسې یو شی پېښېږي موږ تر پښو لاندې نه شو؟ ما د ماری صاحب د ښاغلي استاد مې زرمتی صاحب د خبرو وروستنی پاراګراف خوندوره خبره وه. افغان دولت به د دې سعی وکړي چې نړیواله ټولنه دې ته وهڅوي تر څو پورې دغه مرستې چې هغسې چې افغانانو سره په سطحي توګه باندې کېږي ګروپي توګه باندې کېږي له دې یعنې دا دې هم وکړه
لکه چې دیونه دیونه یو څو ځینې ترونه یو څو ده کړي افغانان په مجموع کې بشري نوین سره مخامتي د نګات فقر او بیکاری او د مسایلو ځینې واسه چې دا خبره ده نو خپل باندې امارات اسلامي به دا تامن ډیر خون ګارانډي کې په مخ نیوي چې څه تامن به سانکی او د افغانستان د شتاب په نړیوال ستیت کې وګرځي تر لاسه نه دغه په قلب نشي لري اوسنی نوروز د اوکران موجوده ده کچیر دغه سونه شي نو د افغانانو ستونزه په دومره زیات شي چې خدای نه خواسته فقر او دغه د لوګه توند به بیخي کوڅو ته راوځي مهرباني زه خو هیله لرم چې راتلونکي کې پر دې موضوع ډېرې خبرې وکړو ډېر خارخونه پاتې شول خو اوس د پاره وخت خبرونه هم دومره اوس تاسو د درې وړو نه مننه کوم له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه خوشحاله شي د تازه وروستي خبرونه او نوې خبرونه لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.